صحافي هم دی هغه درخواست کوم چې راشي او دا کم د پاک فوج په حق کې چې کومه دا ریلي وتې ده د هغې حوالې سره یو څو خبرې وکړي. الف خان شیرپو. بسم الله الرحمن الرحیم. وی پرې کړې ښه ده دغه ژبه په چاړه د قصاب حقه خبره چې د زور مخکې کولی نه شي. د تنګي د رضاکار پورس رضاکار پلایي تنظیم د دې کاوش د هغې د ملګرو دا ستړې بیا په موږ منځ کې ولاړه دغه خورکې یقینا یو بهادره زنانه چې په هره سخته کې هغه راوتلې ده او د دې ځوانانو سره څنګ په څنګ ده. دلته کې زه د پیټریاټک یوت اف پاکستان د صوبایي میډیا هیډ په توګه باندې په دغه ریلي کې ګډون کوم. د خپل رور نصر الله هټک او د وحدت خان او ورسره د چیرمن صاحب فیض الامین چې خدایي خدمتګار دی ملګرو خبرې وشولې او په دغه فتنه باندې مو شوې، په دغه شرپسندو باندې مو شوې او په دغه سیاسي دهشتګردو باندې مو شوې. یقینا چې په دې ملک کې کم دهشت دوی پلو کړی دی، کم د ګالم ګلوج او د کنځلو رواج دوی قایم کړی دی، د مشر کشر تمیز دوی په دې ملک پیدا کړی دی. نو الله پاک چې انسان ذلیله کوي نو اوس محتاط حاجت نشته دی. د یو داسې سړي په ولقه کې راغلی دی چې د هغه په سینه کې د الله کتاب دی او زه دوی ته دا وایم چې دا سیم منیر صاحب نوم اخلی نو 10 ورته کوي. په میرټ باندې په پاکستان کې په لومبني ځل باندې یو داسې آرمي چیف راغلی دی چې هغه ورته بار بار و چې موږ د سیاست نه لرې ساتې، موږ په سیاست کې لاسوخنه نه مخو، خپل سیاست کوي خو ادارې مه بدناموي. خو بیا دغه د فتنې مشر بار بار دا خبره کوي چې ته کله وې نیوټرلي، کله وې نیوټرل جانوري، کله وې سیاست ته راشه، کله وې سیاست ته مه راځه. د هغه نه واروپار خطا شوي دی. هر وخت دغه صاحب په نشه کې وي، ادارې هم جنګ کوي، سیاسي خلک یې مو جنګول او په دې ملک یو انتشار را پیدا کړ. خو چې الله پاک یې ذلیله کوي نو محتاط حاجت نشته دی. همدغه اداره ورته خدای پاک برنده کړه او نن چې کم مړه شوي دي، چې کم خلاق شوي دي هغه د دوی نه دي او چې کم اور لګولی دی د هغوی نه انکار کوي چې دا زمونږ نه دي. دا له کم قسم رواج دی، روایت دی. ملګرو دلته کې خبرو شوې څنګه چې نورو ملګرو وي 75 سال کې په دې ملک کې داسې فتنه او داسې دهشتګردي نه ده شوې. د دې نه مخکې ټیلپي په هغې باندې تا د دهشتګردۍ دپه ولګوله. هغه خلکو څه کول؟ د الله او د الله د رسول خبره کوله. دوی خو سرعام چې کوم دی په دې ملک کې د جنا کور سوځول پاکستان سوځول دي. دوی پاکستان ته تیلې ورته کړي دي. الله اکبر تکبیر، الله اکبر فوج زنده‌باد، کے پولیس زنده‌باد، کے پولیس زنده‌باد. بیا په 65 کې چې کم میزایل د انډیا خلاف جنگ کړو د هغې کوم اساسه وه هلته کې په لاهور کې لګېدلی و هغې ته تیلې ورته که. ریډیو پاکستان چې په 1987 کې بنیاد ایښودی شوی دی، دنیا مظاهرې وشوې په دې پښتونخوا کې، خو یوم دغه ریډیو پاکستان ته نقصان ورسو او 41 کمرې یې وسوځولې، هغه ریکارډ یې وسوځو. کرنل شیرخان چې په کارګل په مقام باندې د انډیا خوبونه یې رام کړي او بیا د انډیا یو فوجي د هغه په جیب کې یو کاغذ دی چې دا د نشان حیدر حقدار دی او دې شرپسندو د دهشتګردو د هغوی مجسمه یې ماته کړله او په قبر باندې ټوپونه ول او بیا په قبر باندې داسې حرکت وکړي چې دې ځای کې زه ویلی نشم. نو دا تنظیم د کاله ده مو ګرځئ په دې باندې رپوري چې کوم دی دا دهشتګرد دي. دوی نور په دې ملک کې چې کوم دی د سیاست کولو ته پرېښودل نه دي او هغه خلک چې نن دغه پارټي یې پرېښودله په وخت یې پرېښودله، خپل ځان یې مو پېژنده او دا دهشتګرد یې مو پېژندل، خو نور هم د دوی میاس کې داسې وي. نو په کار دا ده چې هغوی د دې نه لاس واخلي او زه د پښتونخوا پولیس ته وایم چې د پښتونخوا ولس تاسو سره څنګ په څنګ ولاړ دي. لار مه ورکوئ دې فتنې له، د دې فتنې نور خیال مه ساتئ. په 400 کې پولیس ناکامه شوي دي تر اوسه په ګرفتارۍ کې، پورې دي دا ګرفتار شي. تاسو سره تنګي تحصیل د 400 عوام ولاړ دي. نن په سرډیرو کې م لیده
نن پوتمانزو کې مرلي ده او نن په 400 کې چې دا کم خلک راوتلي دي دا لږ مه ګڼئ دا ناظمان دي دوی له په زرګو خلکو اوټونه ورکړي دي دا ډېر په شارټ نوټس باندې دا خلک راوتلي دي نو دا دې خلکو موږ باندې په تبدیلۍ په نوم باندې په مختلفو طریقو چې کوم دي دا ولس یې ولوټل او خپله کارکردګۍ باندې خبره نشي کولی او دا قوم په مختلفو طریقو باندې دوکه کوي خو الحمدلله قوم ته دغه بدرنګ تصویر راښکاره شو نور چې کوم دی دوی د سیاست باب بند دی او موږ پاک پوج سره څنګ په څنګ ولاړ یو بیا ورته وایو چې د آرمي چیف نوم اخلې نو اودس ورته کوې بیا اودس یې مه اخلې ډېره مننه خوشحاله ډېره مهرباني علم خان شیرپو تقریر تاسو واورېده او ډېر انفارمیټیو تقریر و ډېر معلوماتي خبرې پکې وکړې زه اوس او یو سیاسي سماجي شخصیت حاجي وحدت خان حاجي صاحب ته خواست کومه چې راشي او د موقع مناسبت سره په لنډو ټکو کې چې دی نو هغوی خپل تقریر وکړي او کم مقررین کم زموږ شرکا چې راغلي هغوی ته د دې ریلې حوالې سره چې دی نو انفارمیشن ورکړي نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر اللہ اکبر پوج پاک پوج کے پی کے پولیس کے پی کے پولیس بسم الله الرحمن الرحیم یقینا چې دا زما تنګي هغه پښتانه دي چې کوم ملک سره مینه لري کوم آرمي سره مینه لري کوم پولیس سره مینه لري خبرې خو ټولو ملګرو تفصیلي وکړې چونکې ټیم هم شارټ دی خو زه به دا یو دوه خبرې وکړم چې دې ته تاسو دهشتګرد وایئ خو دا دهشتګردو نه هم اخوا خلک دي ځکه دهشتګردو هم داسې لیدې کړې چې امبولینس یې سوځولی دی ای کې مریض سوځولی دی ځناور سوځېدلي دي دا دې تاسو ته پته وي چې د یو کس ما پرون کتل په سوونو چیلې چې دي په چرګانو چوک کې هغه په ارم هغې سیزلي دي چې یو سړی بې زبانه شي سیزي امبولینس ته ودرېږي نو هغه ته خو نه سیاسي ویلی شم نه دهشتګرد ویلی شم دا د هغې نه یو اخوا مخلوق دی بل دا چې دوی دا وایي چې یاره زموږ یو سیاسي پارټي ده سیاسي خلک یو سیاسي احتجاج دا نه سیاست کې شوي دي په 15 کاله کې عمران خان نه ښه لیډران جیلونو ته هم تللي دي صدایمو تړونونه هم پرې شوي دي داسې چا هم نه دي کړی د دې نه بېنظیره بیبي دې خدای وبخي هغه چې کله به هغې خودکش حمله شوه د هغې ورکر رووته خو داسې هغوی نه دی کړی دا مردار دی یا 3 ورځې په جیل کې یا دی نو خو دې داسې کم از کم زموږ په ملک چې کم دوی یو دغه وکړو بهر خلک یې به مو خوشحاله بهر چې زموږ کوم دښمن دی هغوی خوشحاله شو زه به ده ووایم چې زما آرمي ته د بهر دښمن ضرورت نشته چې په کور کې داسې دښمنان وي نو زه خپل د سکیورټي ادارو نه د عدالت نه هم دا خواست کوم چې یو خو 780 د دې نه ختمه نه کړي شي دا دې بحال وساتلی شي که دا ختمه کړی شوه موږ به وضو واپس په دې خلاف احتجاج کوو ځکه چې دې ته تاسو دهشتګردي نه وایې نو څه ورته وایې باقي چې کوم کسان دلته نیولي شوي دي یا کوم لیسټونه جوړ شوي دي چې کوم شرپسند دي او کوم دغه یې کړي دي باقاعده د هغه ونیولی شي داسې نه چې یو څو ورځې پس دا خبره ختمه شي او خلکو هر څه شي دا د رودو خبرې نه دي دا زموږ سیاسي زموږ د پاکستان فوج آرمي پولیس دا دوی ټارګټ کړي دي موږ به دوی پسې شاته ولاړ یو یقینا دا لږ خلک دي خو دا خلک دي چې دوی پسې یو کس پسې په زرګونو خلک شاته ولاړ دي دا بلدیاتي نمایندګان دي یو کس په زرګونو اټونه اخیستي دي دا هغه زموږ د پارټۍ احتجاج دی نه د پارټۍ یو دغه دا صرف یو تنظیم دی او دا رضاکار تنظیم ته دا اعزاز حاصل دی که هغه سیلاب راځي که هغه داسې بل یو سخته راځي لومبي به په تنګي کې هغه روزي زه د خپل طرفه تاسو ټول رضاکار تنظیم ټول زما نور چې کوم عوام راغلي مظلوم اواز دې ټول ته سلام پیش کوم والسلام زمونږ وحدت خان حاجي صاحب ډېرې په کم وخت کې چې دی نو ډېرې مدللې خبرې وکړې شکریه ادا کوو په اخره کې چې دی نو مولانا صاحب فضل مولا صاحب راغواړم د اختتامي دعا دپاره م او هغه به یو څو خبرې هم کوي خو ملګرو دلته به یو عهد کوو او عهد به دا وي کو دا پاکستان وي نو موږ به مې وو چې دا پاک فوج وي او سیکیورټي فورسز وي او چې کوم زمونږ فرنټ لاینرز دي کې پی کې پولیس نو موږ به دلته خوشحاله مې وو موږ به دلته محفوظه مې وو نو ټولو پاټو ته ټولې پاټۍ زموږ دپاره ډېر زیات محترمې دي ټولو پاټۍ کارکنانو ته دغه خواست کوم چې خپل احتجاج کوئ احتجاج حق چې دی نو موږ له آیین راکړی دی موږ له جمهور راکړی دی جمهوریت کې چې دی نو پرامن احتجاج حق چې دی هر چا ته حاصل دی خو ګورې خو دا سرکاري املاک د قائد اعظم محمد علي جناح کور سوځول دا کور کمانډر چې دی نو
په کور وتلل، هلته ماشومان د هغوی بې عزتي کول، ریډیو پاکستان سوځول، د دې اجازت چاته هم نشته. نو مونږ دا ویو چې کم کسان دي او هغه کسان چې په دې کې ککړ دي دا مطالبه هم کوو چې بې ګناه دې پکې ګیر نه کړی شي، چې چا دا ګناه کړې ده دا مطالبه کوو د دې غونډې په مناسبت سره چې کوم ګناهګار خلک دي هغوی ته یې داسې سزا ورکړی شي چې هغه عبرتناکه سزا وي، هغه قرار واقعي سزا وي، چې آینده دپاره داسې جرأت نه چې څوک سوچ هم ونه کړی شي. او که چېرې دغې خلکو ته زه یو ځل بیا وایم چې کوم قصوروار خلک دي هغوی ته سزا ورنه کړې شوه، نو الله دې نه کړي، الله دې نه کړي سبا له به د بل پارټۍ کارکونه هم راځي او داسې به کوي. خبرې رانه اوږدې شوې، زه خپل ډېر محترم قابل عزت